بسم الله الرحمن الرحیم. د وینډوز 10 پروګرام لومړني درس ته ښه راغلاست. زه محمد جاوید سمسور یم. د وینډوز 10 پروګرام تر پایه را سره تعقیب کړئ. لومړی موږ به لومړی لکچر چې کوم ده هغه به په انټروډکشن باندې وي. موږ غواړو کمپیوټر ته یو کوچنی انټروډکشن ورکړو ځکه ډېره ضروري ده که هره وسیله ته استعمالوي باید اول پوره معلومات پرې ولري. نو راځو لومړی د کمپیوټر تعریف کوو. کمپیوټر څه شی ده؟ یو اسانه تعریف درته لیکم چې د ټولو ورسره بلد سئ او زده مو سي. ښه، نوټ پټ کې راځم یو کوچنی تعریف ورته لیکم. What is computer? لومړی پوښتنه what is computer? Computer is taken from the word of compute. Computer د compute له کلمې اخیستل شوی which means کومه چې معنا لري which means calculating وای کمپیوټر د کمپیوټر له کلمې اخیستل شوی ده چې معنا یې calculating ده یعنی شمیرنه ده. معنا یې شمیرنه ده. یو کوچنی بل تعریف داسې ورکولی شو چې computer is a machine which can solve someone problems easily. کمپیوټر هغه ماشین دی چې د یو چا معلومات په ډېر اسانۍ سره د یو چا ستونزه په ډېر اسانۍ سره ور حل کولی شي. دومره خبره دا خو د کمپیوټر تعریف و. دومره خبر کمپیوټر په څو برخو ویشل شوی. دلته به درته دغه سوال ولیکم how many parts computer has. څو پارټونه کمپیوټر لري؟ دوه پارټ لري. یو چې د هارډویر ده او بل چې د سافټویر ده. هارډویر څه شی ده او سافټویر څه شی ده؟ کمپیوټر له دوه برخو څخه جوړ شوی دی چې یو هارډویر ده او بل سافټویر ده. هارډویر ته داسې تعریف ورکولی شو هارډویر ته په اسانۍ سره. Hardware is the part of computer which means all those devices which is touchable. ډېر په اسانۍ سره او ډېر یو اسانه تعریف. ټول هغه وسیلې چې د لمس کولو وړ وي د هارډویر په نامه یادېږي. لکه څه شی؟ لکه ماوس، لکه پرینټر، لکه سی پی یو، لکه ایچ ډي ډي یا هم ایس ډي ډي او داسې نور. څو ډوله هارډویر موږ په حقیقت کې لرو. how many types hardware we have? څو ډوله هارډویرونه لرو؟ دوه ډوله input and output. صحیح ده. هارډویرونه په دوه ډوله لرو. یو انپوټ هارډویر ده، یو آوټپوټ هارډویر ده. ځینې وخت کې د ډېره تشریح دپاره نه د ډېر تشریح ځینو په ډېرو ډولونو باندې ویشلي لکه هارډویر په 4 ډوله ده، هارډویر په 3 ډوله ده. خو هغه زیات ایکسپلینیشن ده نه. انپوټ هارډویر، آوټپوټ هارډویر، سټوریج هارډویر او داسې ورسره ترڅنګ نور هارډویرو باندې ویشلي وي کوم چې زیات ایکسپلینیشن ده. خو کوم چې موږ تاسې په کوم حالت کې یو بیسیک حالت د وینډوز ده نو موږ فقط همدا دوه ډوله تشریح کوو. انپوټ هارډویر کوم هارډویر دي؟ انپوټ هارډویر are those which store the information to computer. صحیح ده. انپوټ هارډویر هغه دي کوم چې کمپیوټر ته معلومات سټور کوي، لکه کیبورډ نه کیبورډ، لکه یو اس بي خو آوټپوټ هم ده،
لکه کیبورډ، لکه ماوس او داسې نور. او output hardware کوم دي؟ output hardware are those which bring the data outside. output hardware هغه hardware دي کوم چې ډیټا دی باندې وړي، لکه څه شی؟ لکه پرینټر او لکه سپیکر او داسې نور. ګورئ په انپوټ کې موږ لکه کیبورډ ده، ماوس ده، سکانر ده، ورسره ترڅنګ مایکروفون ده، او په آوټپوټ کې موږ لرو لکه پرینټر ده، سپیکر ده، یا داسې نور مختلفې وسایل دي. فقط تاسو دونه پوه شئ چې انپوټ هارډویر څه شی دی او آوټپوټ هارډویر څه شی دی. سافټویر څه شی دی؟ عین دي، د دغه متقابل تعریف لري دي. سافټویر is something or all those devices which is not touchable. ټول هغه ډیوایسونه کوم چې د ټچ وړ نه وي. صحیح ده؟ لکه د مثال په ډول کمپیوټر پروګرامز مشکل شته؟ لکه څه شی؟ لکه زافیه، لکه آفیس، لکه کمپیوټر او داسې نور مختلف. دا یې هارډویر او څه شی؟ سافټویر. بل موږ په کیبورډ باندې خبرې کوو، ځکه چې کیبورډ هم ډېر ضروري ده. په کیبورډ باندې خبرې کوو. زه دلته یو آن سکرین کیبورډ درته راوړم او فقط سرچ کړه کیبورډ. دا د موږ کیبورډ ده، خو دا د موږ کیبورډ څه ده په څو برخو ویشل شوی ده. فقط دلته درته لیکم کیبورډ څه ده. کیبورډ is the device which we store our data. صحیح ده؟ کیبورډ هغه آله ده کوم چې زموږ ډیټا سټور کوي کمپیوټر ته. په څو ډوله ده؟ موږ الفابیټ کیز لرو، الفابیټ کیز د الفبا توري، نومیریک کیز لرو، نومیریک کیز د نمرو یا د نمبرونو بټنونه لرو، نیویګیشن کیز لرو، نیویګیشن کیز کته کول، پورته کول، د ځینې نورې کې یعنې دي لکه شفټ او انټر او که څه هم دوی ته کنټرول هم وایي، خو نیویګیشن کیز هم ورته وایي. صحیح ده؟ بل فنکشن کیز لرو، فنکشن کیز، او ورسره ترڅنګ له فنکشن کیز سره بیا موږ کومې کیز لرو؟ فقط الفابیټ کیز، نومیریک کیز، نیویګیشن کیز، فنکشن کیز او ایرو کیز. ایرو کیز د غیشو کلانې یا بټنان. نور ډولونه خلک ورته ورکوي، خو فقط دغه پنځه تاسو در سره زده کوي: الفابیټ کیز، نومیریک کیز، نیویګیشن کیز، فنکشن کیز، ایرو کیز. الفابیټ کیز معنا د الفبا توري، نومیریک کیز معنا د لمبرو بټنان، نیویګیشن کیز معنا د کنټرول بټنان لکه انټر او بک سپیس او ډیلیټ او انزرټ او پرنټ سکرین او ټاپ بټن او کیپس لاک او شفټ او کنټرول او الټ او اف ان. او ورسره ترڅنګ ایرو کیز او څلور غیشي راته ښیي، او فنکشن کیز له اف یو نه نیولې بیا تر اف 12 پورې. بس فقط دغه در سره یاد لرئ او نه به مو هېرېږي. موږ سافټویر باندې وغږېدو. سافټویر څه شی ده؟ نو سافټویر مې درته تعریف کړو. سافټویر هغه وسایل یا هغه آلې کوم چې د ټچ وړ نه دي. څو ډوله سافټویر لرو؟ How many kinds of software do we have? څو ډوله سافټویر لرو؟ دوه ډوله سافټویر لرو. یو سیسټم سافټویر دی، سیسټم سافټویر، او بل څه دی؟ یوزر سافټویر دی یا اپلیکیشنز دی. یوزر سافټویر یو هغه دې سیستم یې له ځانه سره لري
او یو یوزر سافټویر دی کوم چې د یوزر په واسطه باندې انسټالیږي او نصب کیږي په کمپیوټر کې. راځو لکه څنګه چې موږ په وینډوز 10 پروګرام باندې خبرې کوو. په لومړي سر کې زه درته مایکروسافټ ښیم. مایکروسافټ څه ده؟ Microsoft is a company which provides programs. کوم چې موږ ته پروګرامونه پرووایډ کوي لکه MS Office او ځینې داسې نور ډېر پروګرامونه MS Office and so on او داسې نور. صحیح ده؟ دا به م یادي. MS Office هغه کمپنۍ ده چې کوم پروګرامونه خپروي. Who is the owner of this company? Who is the owner of this company? د دې کمپنۍ اونر څوک ده؟ مشر یې څوک ده؟ فقط ورته ولیکه چې د دې کمپنۍ چې ده مشر چې ده بیل ګیټس ده. بیل ګیټس. صحیح ده؟ دا یې د مایکروسافټ تعریف. خو موږ څه شی ولولو؟ موږ خو مایکروسافټ وینډوز 10 لولو. مایکروسافټ وینډوز 10 موږ وینډوز 10 پروګرام لولو. خو مایکروسافټ هم درته تعریف کو چې هغه کمپنۍ ده کوم چې دغه خپروي پروګرامونه خپروي سافټویرونه خپروي او سافټویرونه وړاندې کوي بازار ته. وینډوز څه ده؟ وینډوز ته به یو کوچنی تعریف ورکوم. دلته به ورته ولیکم چې what is Windows at all. وینډوز په واقعیت کې څه شی ده؟ سوال په اسانۍ سره ورته ولیکه چې وینډوز is the operating system. The word system, the operating system. صحیح دا به مو نه هېرېږي. وینډوز چې د operating system ده. Windows is the operating system which makes the relationship between what? Between software and hardware. د سافټویر او د هارډویر ترمنځ څه جوړوي؟ کنکشن جوړوي. صحیح ده؟ یا بل اسانه تعریف هم ورته کولی شو which make the hardware into action. دا یې په اسانۍ سره تعریف ده. څنګه یې تعریفولی شو؟ وایي وینډوز چې د یو عملیاتي سیستم ده کوم چې د هارډویر او د سافټویر ترمنځ ریلیشنشپ ایجادوي، کنکشن ایجادوي. یا داسې هم تعریفولی شو چې وینډوز هغه عملیاتي سیستم ده کوم چې هارډویر په اکشن راولي. ګورئ دا کمپیوټر د موږ هارډویر ده او کله که موږ وینډوز ورته واچوو دی په کار پیل کوي. نو دا څه شو؟ دا د وینډوز تعریف شو. دا به مو در سره یاد وي او دا به مو نه در چیرېږي. ولې ګورئ کمپیوټر که واخلئ او وینډوز پکې ونه لرئ بې معنا ده، کالبد ده، هیڅ شی هم نه ده. بیا که ګورئ موږ وینډوز انسټال کړو، ګورئ سپیکر یې لرو، ډېر داسې نور سافټویر هارډویر پکې لرو خو کار نه کوي. ولې؟ اټو ډرایور به ورته انسټالوي. نو اټو ډرایور د څه شي مربوط کېږي؟ د وینډوز مربوط کېږي، د سافټویر مربوط کېږي. نو د سافټویر او د هارډویر ترمنځ څه کوي؟ کنکشن ایجادوي. مشکل خو به انشاءالله نه وي. ګورئ په وینډوز کې مختلف ورژنه وو. وینډوز had and has هم یې درلودو او هم یې لري. different versions. د ورژن او د ماډل ترمنځ فرق څه دی؟ د ورژن او د ماډل ترمنځ بیا د فرق درته لیکم خو دا اوس موږ وایو. ګورئ اول موږ MS DOS درلود. MS DOS دا یو سیستم و کوم چې لکه د CMD پروګرام موږ لرو ټول کار یې په پټه پرده باندې و. مونوکروم و. مونوکروم یعنی یو کلر و فقط لکه ګری اینډ وایټ و. بیا وینډوز 1 پیدا شو. وینډوز 1 1 2 3 4 5 6 داسې تر دې اندازې پورې. بیا وینډوز 15 پیدا شو. بیا تر هغه وروسته وینډوز 8 پیدا شو. بیا تر هغه وروسته چې کوم ډېر اوریجنل په هغه زمان کې XP وینډوز پیدا شو. له XP وینډوز نه وروسته نو ویسټا وینډوز پیدا شو. ویسټا او له هغه نه وروسته بیا
چې کوم ډیر اوریجنل و، ډیر یو جالب و، ډیر اسانه و، چې ډیر خوندور و، هغه نو بیا د وینډوز 7 ایرا وه، کوم چې اوس هم ډیر اپلیکیبل ده. په افغانستان کې ډیری خلک وینډوز 7 استعمالوي ځکه وینډوز 7 خو یو اسوده ده او بل ورسره ترڅنګ ډیر اسانه ده. له وینډوز 7 وروسته بیا 8 چې کوم دام ډیر کامیاب سو، بیا 8.1 دام ډیر کامیاب سو، 8.1 دام ډیر کامیاب سو، بیا له 8 نه وروسته 10 پروګرامو، 10 چې اوس ډیر کامیابه ده، او بیا له هغه نه وروسته 11 پروګرامو. صحیح ده، دا و د وینډوز ډولونه او موږ تاسې باید کار پرې وکړو. له دې نه وروسته لکه څنګه چې مې دا ټول په لیکلې بڼه دا معلومات درته درکو، دا ډیر ضروري دي، دا د سره یاد کړئ. نو وار له وار راځو کمپیوټر کمې برخې لري. په کمپیوټر کې د انټروډکشن څخه ما درته ویل چې دغه د موږ هغه معلومات وو کوم چې د هر کمپیوټر محصل یا سټوډنټ باید وکولی شي چې له ځان سره یاد کړي او زده یې کړي. صحیح ده، دا به نو د موږ د کمپیوټر لومړنی درس، ځکه چې فقط یو انټروډکشن موږ ورته ورکو او له دې نه وروسته به موږ په عملي ډول باندې د کمپیوټر درسونه پیلوو. دا و د موږ د کمپیوټر د وینډوز 10 پروګرام لومړی درس.